د دې کتاب د زکولو طریقه سره آیت چې کوم مالوستو داغي خبره ده دا په څه طریقه ځکیږي د دې آداب څه دي ان شاء الله صار به بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من أبوابها وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. ده سورة بقرة يوصل نهات آيات مولوس. هر کار له د کولو داغي او څه طریقې کا طریقه باندې کی نو فائدې کراو کمی فائدې په طریقو نشي نو کراو شي فائدہ پکیس نه یا د کراو مناسب فائدہ نه ډیره معمولی د کولو طریقه هغه د غیر حاصلولو ورده دروازه ده او چې په هغه طریقه ونشي نو هغه بې طرفه راتللی اذا ما قصدت الامر من غیر بابه اذا ما قصدت الامر من غیر بابه ضللت وَإِن تَقْصُدْ إِلَى الْبَابِ تَرْشُدِي. کله چې یو کار د ورد طرف نه نکای په بلت لارې زی طریقای چې دا پاغې نکای ظاللتا نو خطا بشي وَإِن تَقْصُدْ إِلَى الْبَابِ تَرْشُدِي یا تهتدي فلارې زی د ورد نو کامیاب بھائی نو ہر کار لر کولو سے طریقی دنیا کے کہ کم مخلوق دا اللہ منلو دعوا کئی کہ اللہ منی کہ کمی نمنی نو آغا خلاص تی و کہ کم اللہ منی دا اسمانی دین داویدار دی نو داغود گمراہی د تباہی و بربادی بنیادن دا خبر دا چلاری خطا کرلا مشرک جو شرک کئی نو پدی اللہ رضاکم لیقربونا الاللہ ظلفا ویزی پی اللہ رضاکم نو دا اللہ رضا کولو لاری خطا کرلا نیت اشتے او لار خطا کرلا مبتدی چی بدعات کی نو اذا اللہ رضا کوم نو لار خطا کرلا دا شانتا ہر معاملہ کی چی سکی نو پنیت دخیبانی خلار خطا کی دو خبری ضروری دی یو مقصد پہ جندل ادویم مقصد دا حاصلول لار اور طریقہ پہ جندل مقصد دی نہیں پی جندل ہے نہ بے فائدے باڑا میں اخبل ہدف مرام اور مقصد دی پی جندلی وہ طریقہ ہی نہ پی جنے ناسبہ کڑے گی نا ہندوستان اور اللہ ناراض میلادیان زن کڑی مقصد اخبل دا اللہ رضا گردو لیدا اللہ نے خطا کرنا نو
ضلوا خطا روان دي. دا شانتا نور مبتدئین او مشرک د سر خپل مقصد نه پیژندل، طالب ته خپل مقصد نه معلوم چې د څه لګیاي او د دې به څه فائدې. خلک لګیاي سبق وای زما پلار ویلو نور څوک دی نو زیویم نو د خپل مقصد نه دی معلوم. اول هدف متعین کول غواړي، دې ته وایي نیت او اراده. نیت اراده نه په دینیاتو کې نو د هیڅ عمل هیڅ اثر نشته. موږ ډېر لوی عبادت دی خو د دې سره پته نشته وتا چې په دې به زمانه الله رضا کیږي یا به په دنیا حاصلوم. نو موږ بے فائدې دي. د روزي هدف چې رضا د الله ده دای په نظر کې نشته او ته نه معلومه. رب صائم ليس له من صيامه الا الجوع، حدیث کې دا ذکر کړی دی. ډېر روزدار دي چې د روزې نه به د لوګي نه بل څه فائدہ ونه مونده. رب قائم ليس له من قيامه الا السحر، ډېر تهجد گزار دي چې به د شوګيري نه د څه فائدہ ونه رسیدا. دا ځکه چې دته د هدف نه معلوم چې هغه د الله رضا ده. نو اول ضروري دی خپل هدف یقین یعنی مقصد پیژندل، دویم د مقصد لار پیژندل. لا اله الا الله محمد رسول الله کی هم دا دو خبری دی. لا اله الا الله کی دا اللہ رضا او محمد رسول اللہ کی طریقہ دا اللہ دا رضا. ان تطیعوه تهتدوا، کہ دا پیغمبر تابعداری کوي نو په سم بیان. لا يؤمن احدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. ایمان نه دی سوچ خپل نفس ټول دراول دین د پیغمبر تابع نه کی. نو د کلمې اوله حصہ کې هدف دی مرام څه دی، دویمه حصہ کې طریقه د غیر مندو د حاصلولو ده. سورۃ فاتحه کې دا دعا ذکر کړی دي. ایاک نعبد کې مقصد ذکر شوی دی، ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم دې کې لار د مقصد د حاصلولو خود الله. د سړي اراده د کعبه ده او روان دي د چین په طرف، نو د دې اراده د قدر وړ ده خو رسېدې نشي دی په دې باندې مقصد ته غیبت لري کیږي. منګه د خپل ضرورت کارونه پریخو، کورونه پریخو، د نفس رضا پریخوا، ادیو کار د پاره راووتو. نو آخر دا کار دې څه د دې فائدہ سره هدف
دغه پیژندل اول او بیا لار دا الله رضا چې څوک مني الله مني نو دا مقصدی د بنده د انسان هم او د پیری هم چې الله رضا کړي دیتا نیت موي نیت انبعاث القلب الى ما يتمناه ويهواه انبعاث القلب د زړه ګرځیدل پوچتېدل مخکول هغه ستا يتمناه ويهواه چې طلبي کوي اخوخي نو دته ویل شي نیت او دا نیت د دې نیت فرع ده اراده په دوه اختیاري درې اختیاري عملونو کې یو قول او بل پر خودل یا یو پر خول ادبل قول ادوار اختیاری دی دا ولی کی دیتا ہوئی ارادہ ولی راضی نمخ کے نئے مقصد متعین کر لے منگنور کارون پریخو او دل تکین استو یو کتاب املاس کے رواغس قلم کاغذ رواغستا نو دا نور جائز کارون چو ناجائز کوئی پریدا خدا نور جائز کارون چو اسی گرزیدل سملاستل کور پاتی کیدل دام ولی پریخو ارادم د دیو کرلا پا دو یا دریو اختیاری و عملونو کی دی یو دا ولی اکرلا نو دیتوی ترجیح یو مخی کول غورا کول او د نور پر خودل دیتا اراده وائی اراده سسوی لان تعبیریه پا دو دریو اختیارو عملونو کی یو لترجیح ورکول ترجیح اخد المختارین یا مباحین دو مباحو جائز کارون کی یا دریو یا لس و شلو کی یو ترجیح ورکول غرکول و نور پر خودل دا غد اراده دی اراده لباعث تی دا مقصد تعیین ودنی کو کارون کی اس منظم دے تلاوتم دے اذکار کولهم دی او منگا غم پریخو اغا مباح خو پریدا پا اغا خو کارون کیوم نور پریخو او دے یو تملاس کو دا ترجیح پر دیو دا ثواب پا عملونو کی دیو لواری ورکا اراده دا دیوالی وکړه نو دا دی ارادی اغبائش تے چی دیتا نیت ویلے کی نیتم سدے رضا دا اللہ نو رضا دا اللہ خموز کیوں و دی وقت نوافل کوا نور نیک عملو نکوا دام ولی غورا کو پا دی وجم غورا کو چه نور اعمال شخصی عملو ندی زان تا ماتا او تا تا با فائدہ رسی کون کی تا با فائدہ رسی قدری بل تا فائدہ نرسی او کم عمل تا چمون لاس کا دا دی فائدہ طول عالم تا دا طول انسانانو تا
नारीना होता जनाना होता, लोय होता वड़ होता, रो होता लेवन होता, कुल होता और नाकार होता, पेरियान होता, बल्कि टोल जन द सरता, सारो मरगो लेवगान तुम दे फायदे रसी दियो जिना दा अमल यानी ज़िक्र द कुरान द नूर टोल सवाबुन पर निस्बत बांधी अलावा द फराइजुना दाम मखी को ददी फायदा ढेर ज्यादा था, सोमरा ज्यादा था मंगा होता सो कि द कोर न पदी नियत रावती न फायदे जुमरा था कि पावल कदम बांधे रस्तो बांधे अल्लाह पल हकुन मुआफ करो कि मुंग ते जिम्मे दी अगर अल्लाह मुआफ करो भी कदम बांधी और द्वेम कदम बांधे द्रेम बांधी यव दरजो चतई अयव गुना पर कबायरों की मुआफ कई दुमर लोय अमल दे, दुमर लोय अमल दे कि पदी इरादा व तो बांधी कदम अगस्तल लक जन्नत त कदम अगस्तरी अल्लाह पे जन्नत तलो ला रसानी मन सलक तरीक़न यतलुबु फीहि इल्मन सहल अल्लाहु लहू बिही तरीक़न इलल जन्नह। तो यो लारी गाम वागस्ता पदी नियत चिपी दीन ज़दा कम इलम नो रसूल अलैहि सलाम हुई अल्लाह पे दता द जन्नत दतलो लार आसानी रवान मंगा तासु पज़मकयु द खपुल खपुल कुरून हम गाम वागस्ता दा कदम वो जन्नत तरे आलिमान द हदीस लिखली दी कि दा फायदा सवाब और फजीलत पदी हम दे कि द कोर न सड़े पदी नियत इरादा बारशी कि द उस्ताद संग लज़म किली की जुमात तज़म मदरसे तज़म कि दिन खबर अज़दा कम वही दा सवाब अगुलम अल्लाह वर गई द जन्नत लार पर तो आसानी गुनाह तो माफ कई देव जन्म दे अमल तलाश का चे देता पलाश का उल बांधी दा अल्लाह मुकर्रब फरिश्ते हूं खुशहाली की फरिश्ते नूरानी दी हर नूरानी अमल सरमीना दा हर जुल्मानी अमल यानी कि आखिरत खैर पकीता नहीं दस अमल दे सर दागो बोझ दे और दे सर बदिश्तुम दे न चकल पदी इरादा उजी न दसर अल्लाह रब्बुल आलमीन दे तरफ ना खुसूसी नूरी नूर राना मंगई नहीं नू और दासी मिसाल दे लक सड़ी आतर लगोली दी लिदे निशी वो चचा की द बदबुई और द खुशबुई फर्क यी एहसास यी नागा भी पुई की चीज सड़ी आतर लगोली बल पे न पुई
چې د بدبوئی او خوشبوئی امتیاز څخه نه هغه په نه پويږي او چا سره چې دا احساس شته نو ډیر معمولی خوشبوئی باندې هغه پويږي چې خوشبوئی لګول لکه څنګه چې بدبوئی ډیر معمولی او چا کې احساس شته پوښته ناغه به پويږي چې سړی نه بدبوئی زیاده خلینه دي یا د الله شکور یا جامع خیره دي بدبوئی چی نزی پچا چی بدبوئی لگے د الله هغه پیغام نه پويږي چې پیدا نو له کوله وای کنه د چا د خلینه چې بدبوئی زی کاغه به پوي دی چې زما د خلینه بدبوئی زی نو د ختمولو کوشش وکاو بیا هم چې نه ختمې دی نه مرض وې جوخ نو بیا به چا څنګه لتلینا کتلینو خلوبه چا سره نه مخامخ کوله او دغه بدبوئی چې د خلینه زی نه پیږي په ناغه سړي سره ترغاړي وزیو خبره چې کین خلل او خلل کې له خلل منډي نه پیږي زما د خلینه بدبوئی دی او دا سړی په تنګي تنګیره سکه غوځمو ته بس کار شم دا کې دا تمیز نشته اکی دا فرق نشته نو چې د نیک عمل په اراده وزي د دین د زده کړې نو د سره دغه خوشبوئی دغه نورانیت یي او فرشتي یي ني فرشتي خوشبوئی پی لګي ان الملائکه لتضع اجنحتها رضا لطالب العلم دا چې د کور بار شي او فرشتي د سره جلب کوي چې روان دي مدرسې ته جمعات ته کلی ته لري یعنی دې نو دا غږه پر سره مدرسه فرشتي د الله جلب کوي وداعي جلب اکرامي کوي چې دا غینه تعبیر حدیث کې کړی دی لتضع اجنحتها فرشتي نورانی دی په आवाजي ناغو په هوات للفریدي د سره په تلی روان شي د مشایعات کې مرګرتیا کې تلی روان شي دا عمل فرشتو ته دومره قدردان دي منزل سره روان دي فرشتي سره جلب کې ندي دا سبل یو عمل جائز تر روان دي فرشتي سره جلب کې ندي او دته فرشتي په جلب کې رواني دي زکم دا عمل مخه تک د نور په نسبت باندې ترجیح د دې عمل په نسبت نور په دی وکړه دا هنده چې د دین زده کړه کوي طالب العلم حدیث کی راضی نو د دې لپاره هر شی دعا کوي پوبو کی چې کوم پای غوم هوا کی چې مرغان دی غوم سورو کی او جوورو کی غارونو کی چې کوم لیوگان دی غوم حتی الحیتان فی البحر حدیث کی راضی لیصلون علی معلم الخیر او بیاشنت طالب علم دعاگانی تکی من گزار لا بارئی سیزنو دعا نکی روجدار لئی نکی چی روجی سوکنسی اللہ تای حجتون اثر کا یا منظور دیر کی حجتون اثر کا سوک طلب دے علم کی اللہ تای حجتون اثر کا اللہ پا دی مقصد کی کامیاب کا دا دعاگانو لکی نو دو طول عملون نو دا گران دی درون عمل لی قدردان عمل لی نو ذکر منگا دی تلاس کر دا دی ارادی
اسباب داو چې आवाज دې ګران کار ته لاس کړ دا غي اسباب دادي دیو جنو توم لاس کو چې دی عمل تلاس کی د علم نو طلب د علم نه پس معلم هم شي نتیجه دای چې معلم شي استاد شي د معلم د خیر چې شخصي فرض خپل پوره کی چې د په ذمہ ځان لکم دي موږ دیو کرو جگہ او قبل عمل داو کی بیا خلق ته دین خي نو دې په پاس عالم کې د دنیا لوی یادېږي لوی لیډر د دنیا من صلى المكتوبة وقعد يعلم الناس الخير يدعى في الملكوت عظيما حدیث کی راضی خپل ذمہواری شخصی پورا کړه کینا خلکو ته خیر خبره خیر دین نو دته د دنیا نه پاس اسمانونو کې فضا کې عظیم الدنیا ولکی د دنیا لوی لیډر او د دنیا لوی سره دا الله د دربار نه اولاد دا نو ورکړل شي پونی می پیجنی او کنی پیجنی فرشتی خدا نو ورکړی شي عظیم الدنیا نو زکم دا ګران کار پلاس کو او دې تکینا سو سره د ډیر لوی کړهونه دا فضائل د علم کې محدثین ذکر کوي رحمهم الله ټول محدثان ذکر کوي قرآن ویلی دی فاغفر للذین تابوا واتبعوا سبیلک وقهم عذاب الجحیم ملائکی دعاگانی کئی اللہ وی سورہ حامیم مومن حملت العرش فرشتی یعنی اللہ رب العالمین تا زیات نزدی زیات خوخی مقرب فرشتی اغو بندل دعاگانی کئی حکم بندل دعا کئی من گزارلا نا دا دعا چی کئی نو اغفل کل کئی تابو واتبعوا سبیلک اللہ بخناو کا آغا چاہتا چراو گردے دل تا استا دین تا استا خط تا دی تراو گردے دل اللہ واتبعوا سبیلک ستا پلاری باندې روان شو الله سبیل الله کتاب الله د قران پلاری رواني کی او ستا دین تراو ګرځیدل الله دو تبخنو کا او بیا دام دعا کی وقهم عذاب الجحیم الله ته بچو ساته دا عذاب د جهنم نا او ما د جهنم د سزا نه بچو ساته التوسل کی اللہ تا وم نمبر آیت سالی رشتم سپارہ سورة غافر الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما
فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. اغا ملائکی چوچت کرده عرش درب دی واچ چاپی رضی دا عرشنا پاکی منی دا اللہ سرر صفتن درب نئی ایمان دے پا اللہ باندی بخن واریا چالا چو ایمان جراور پا کتاب درب باندی وائی دا اے رب زمن گیرکڑے دا تا ہر شے پر مہربانے او پر علم دو دا مہربانے او دا علم پو وسیلہ بانے بخنو کا چاہتا تابو چرو گردے دلسا کتاب تا واتبعو سبیلک چروان سستا پر کتاب یو دعا دا فاغفر سبب سدے تابو واتبعو سبیلکا ټول کارونه پریخو ټول روا کارونه پریخو بلکې ټول د ثواب کارونه پریخو د وخت کې نوافل چې سو د ټول پریخو تابو راجعو هغه پریخو راوګرځیدل چراوګرځیدل چرته وګرځیدل واتبعوا سبیلک الله روان شستا په کتاب پسې اهدنا الصراط المستقیم ان هذا كتابي صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل سورة الانعام اخیر کی ہوئی استغفر روان شو واتبعوا سبیلک یو دعا بخنو تو کہ اللہ ټول گناہوں معاف کا اس میں حدیث اللہ کنا فرشتے اور دعا گانی کی زندسر اور دعا گانی کی اللہ تے معاف کا گناہوں معاف واتبعوا سبیلک دویم دعا وقهم عذاب الجحیم اللہ بچ کدا عذاب د جہنم نا دای په علم ویلی دی په طلب د علم تابو کستا کتاب زګ صورت مقصد دی اللہ خط د اللہ درغله د اللہ د خط قدر وکای من گزار روزدار له دعا نه دی ویلی حجون والے له دعا نه دی ویلی دعا ویلے دا دین ترا گردی دن کی علم ترا گردی دن کی لا کتاب ترا گردی دن کی لا اوجہ صافہ دا کنا مزال دے اوجہ زال دا ذکر دین دا طول مخلوق دا پارا دا دے عالمی فکر کی عالم دے دا امت فکر دے اسرا نو دا طول پہ چونکہ سومرو عام فکر دے دا عمر پورا دا لس کروڑ فکر کی دیں دو لس کروڑ نیکی اللہ ورکی اولا مان گزار لیو دا مستر ثواب روجدار لباز روجی ثواب دی اتبعو سبیلکا لرشاو اتبعو سبیلک یوا دویم دعا قیہم عذاب الجحیم بندیان دی غلطی بتی کی گی اللہ ندا عذاب دوورنے بچ کا دو دعا گانی درہما رابا زمانگا ودننے کا جنتونو تو دو سے دعا چتاو سرویلی دی جنت تے بوزا درے دعا گانی سرور ومن صرح من آبائهم وازواجهم وذریاتهم دنکا جنتونو تاعتو کم چی سمشود پلاران رائی پلار نکا ترو وازواجهم دا قرآن اونائی وذریاتهم دا اولادون اونائی درے پشت راوصل دیو بخا اللہ جنتونو تے دنکا اللہ دا عذاب نے بچ کا نیواز دے نیو اللہ تاتا من آبائهم دا پلاران رائی
پلار نیکه ترونه مشران آبا مشران سلسله کې مشران اصول چې تویلې شي اصول یې معاف کړه الله چې ژوند دي صالحا چې سم شو سمیدل د عقیدې دي د عمل نه دي خپل بچی د الله کتاب تفریدي دا ورزکای نشه دي زوی دي رواره دي هغه دې ته تیار کی صالحا معلومه ده چې عقیده سمه ده الله کتاب ته درځي الله غفر معاف کا وازواجهم کور والهم خزرا اغوتو اذا الله کتاب زکا من بخیر دے لنگ تنگ گزارا کو و تلاشد اللہ کتاب زکور اللہ اللہ خط زکا چدا خط دا اللہ بیامونتو موائے ازواجهم کور والے دا مقام تندر سے دلی کچھ پدینیتی اجازہ کرے دا اسباب اللہ تیار کری اللہ ہوئی تے معاف کا اللہ تے معاف کو جنتون تو سر بوزا ازواج ملگری دوستان یاران امزولی اغاو سر دی کی تعاون کئی وذریاتهم ازواجهم اللہ ملگری دوستانی دریشو وذریاتهم اولادنائی اولاد سر تعاون کے دیکھے تو دین زکا کتاب زکا خط دا اللہ زکا نبیا بے منگتوائی منگا بو می زکو منگ بو بیام لرشو خلمی لنبر کے تلارشا وذریاتهم دریف پشتا اور چلورم نمبر بانی دے پخپرا فرشتے دی چلور قسم اللہ دعا کئی انکا انت العزیز الحکیم اللہ تانو یہ کیا تو دیر ضروری چسکای نکولے شی اللہ دے حکمتون خواندی ہر کار کے سر حکمت تے چی ممکن پوئیگو چلور دعا گانی یو اغفر دویم قهم عذاب الجحیم سلورما ادخلهم جنات عدن پینزما من صلح من آبائهم وازواجهم وذریاتهم شپگم دعا وقهم السیئات اللہ بچ کر دنیا دا پریشانونو چی پریشانیو تمخی تشی زڑی پریشانی اللہ ستا کتاب و خط پا سید زنکی پریشانیو لمخی لرالی ندے با واپس شیتنا اللہ زڑ کی تسلی پیدا کا قهم السیئات دا شپگ دعاگانی دا قرآن زکون کی یعنی دا علم زکون کی لا حملت العرش کی فرشتی اللہ تا نزدی فرشتی نو زکم دا نو عملون پریخو دا ثواب دی اگر که ادیو تکی نستو چه دا خلقو پا نظر پا کی پخکارا حیث فائدہ نمالومی حیث فائدہ دا اراده دی ترستم دا ذکر او گرزولا اوز دا اراده چی دی طرف تر او گرزولا دا دیر یو لوی عمل لے وی پختانا چی سر لوی نو دڑی لوی زیمواری بیام زیادی رسول علیہ السلام تبا با دمر دیر آوا چه ده بیرتی نبا سڑے پا تب پیدا صحابیو تویم یا رسول اللہ ستا تبا نیرا سخت دا وی زما تبا مرض ستاسو دا دو دریو دا مرض نزیاتی تمری ولی علتا کی مقام دا غوچتو کانا نو سخت دا غی مناسب رتلا نو دی کی پریشانی زیادی مشکلات زیاد شی لکل شیء آفا وللعلم آفات دا ہر شی مقابلی رکاوٹ راولی و دا علم وللعلم آفات دا علم آفت نده بلکہ آفتون دی دا پار رکاوٹون دی
د دیو جن فرشتي دعاګانی کولا ويقيهم السيئات الله تیدر پریشانونا بچ کا پریشانے رالی دا هدف مقصد بتینا پاتش امدغ وجد چدا کار روی دے نو شیطان قسم کرلے قرآن کرلے چیزب ایدیتا نپریدم چیزما تو وس رسی نزب ایدیتا نپریدم سورة الاعراف کی وئی فبما اغویتنی لأقعدن لهم صراطك المستقيم آیت نمبر 6 سورة الاعراف قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين اللہ کن زاگ دم سوگن کوم پا سبب دو گمراہ کول دلارا زخو دی گمراہ کرم او حکم دی دسیو کو چی امان نکاو نزو گمراہ شم ابرباسم تباشم نزو بنورم تباکم لاقودن لهم صراطك المستقیم خامہا کے نمبروتا پلارستانی غباندی صراط مستقیم قرآن طویل دی تو قرآن کی قرآن تا صراط مستقیم ویل دی ان هذا صراط مستقیما فاتبعوه نظر دا قرآن پلاری کینم دا دین پلاری بوتا کینم دا منزه پلاری نکینی ولی چه علم نشتی نموز بچه سیو کی اغا پیسل وقت دائی که پخپل بے خطا کئی زبو تکینم نو دا علم پلاری بو تکینم چه علم انکی دا علم بنیاد اولنا دا اللہ کتاب دے زبو تپدی لاری بانی کینم من تعبد بغیر فقه کان ما یفسد اکثر مما یصلح عمر رضی اللہ تعالی عنہ من تعبد بغیر فقه کان اکثر بید ذکر نہ عبادت کئی عبادت نہ عبادت کئی نو دے بروانے ڈیر کئی دے اصلاح نہ کمی اور روان بر ڈیری منگینو کانو جماعت کی ہر دے کی دلتنی آواز یار دے کی من گزار تا گورا موز خطا کی رکوع صحیح ندا سجدہ صحیح ندا قومہ صحیح ندا جلسہ صحیح ندا اگر چپکی ہوئی اگر صحیح ندی اگر خطا ہوئی بانگ آسان ٹکی دی کنا ہر دے کی ویلے کی ہر چال ورزی چی غوگو تکی دی نو بانگ بخطا ہوئی دا اول از دکڑے ندین اور دلے دے از دکڑے ندین اور دے ظل خبر دا از دکول ظل کار دے مشق ظل شے دے اتش اور دل ویدل ظل شے دے جدا جدا کارون دی دا فلیدو اور دو نزدکی گی منگینو نڈرے اور چی کنجی تاو کی او گاڑے پش پش شروع کی او مخی تا صدقپی خوز اینو دی پاگی خپای دی روانی پا بل خپای دی بندی او غون کر کڑای مخی تا غاڑی راڑی نو چی دے دا چل شروع کی نو چلو لیشی نیشی چلو لی زان بوم تبا کی نور بوم تبا کی گاڑی بوم تبا کی کدیو تا گوری آرو چی دا خواسان کار دی دیسی چالو کا او بیا پا دا غدی روغوانی خپکی دی بروان شی او کباندائی جو بیا پی بل طرف تا خپکی دا دومرا سڑک دی دومرا چلوی میدان دی پاگی کی بیام دی نشی چلو لے سوچی دو استاز دکر سرطل نشی دکوال
زمان استاذ و عربی زیو ذکر اونم مدرسه کی دیر محبت ما سره وی ته چرته وی ما یو کوټه ته تلو ما اوس په ما سره عزیز ما مل مبای ما وی د جنون شامی سفارت خانه کې سیکرټریو المفوض السوریه موټر کې کیناسونه ډېر اورې ته کیناس ما یې سره چرته ډېر اورې اکیناس او دې سټیرینګ سره مخه ته کتاب هم داسې خور کړی ما یې څه کوي سره په غاړه روان دی ورو ما یې څه چل کوي یا ولی الله لا اجد سائقا صالحا سم ډېر ورنو ځل په خپل چلو ما دې کوڅ کې ځل چلاو یا کنه ما غر کوي ته چیرې نو الله تخف ما څنګه تخف چل نه لري او چلو له وکړه او د استاد نه ذکر خو بیا ما کتاب بوته ما ته پروت هغه ته کاته ویلا تخف ما ذکر لا تخف چې یو ته نیوا اصحاب نورم توکی و خندل ان زوج رسول ان شاء الله د استاد چلی د کتاب نه ذکول شي نه ذکیږي انما العلم بالتعلم امام بخاری رحمه الله تعالی شپارسم کو ولسم مخبانی باب دا تړلې انما العلم بالتعلم علم پس دکول زکیږي ولیدل او ردل نه زکیږي دا ضروری ده دایي کنه چې قلم لاس کې دی او کاغذ باندې ګوتې دې سي کوي آی نډيري نو ټول قلم لاس کې ورکړه د تالیف نه وکړه نه کار خراکا نه کار کوم نشي ورکړي